الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم. سورة بقرة 54 نمبر آيات دي. موسی علیہ السلام چې کوه تور تا د الله راز للاړ د تورات اغشتلو د پاره سلویخ شپیرو دی وعده اوشولا دغه سلویخ شپوره دو کی سامری دس روزر یو سخی جوڑ که او اغ سخی تا پخلکی دا جبرائیل علیہ السلام دا اس دا قدم خور وروا چولا ناغ سخی آواز شروع که دا دس روزر سخی د فرعونیانو نا غستلی شوی کالونا جوڑ شوی دغه کالی د کافرانو حرام مالو او سامیری دا خلکو ته ویلو چې دا حرام مال دی را غونډې کې چې اور کې واچو اور پې بلکو نو دا یو حرام او نجس مالو او بل رخت دا جبرائیل دا اس دا قدم خورا یو پاک خورا وا نو یو خوار دیر پاک سیز او بل رخت یو پلیت سیز دا دوار چیو زیشی یو عجیب کرشمت نجوڑشی انتہائی پاک خورا او بل رخت انتہائی نجس سیز چی دوار یو زیشو نو یو عجیب کرشما جوڑا شولا او دسخی آواز شورو که نو دسخی آواز کسا خبر نوی چی سوک پی پویدل چی دا سوی دسخی آواز سی خو بام بام کئی نو دغه وقت که سامیری دی قوم تا چگه کرلا وی هادا الهکم و اله موسی راشه دا ستاسم خدای دی او د موسی علیه السلام هم خدای دی د موسی علیه السلام نوی دا ایر شوی دی دلتا پاتی رو دی ولی کوهی تور تا تلی رازه دا دی سخی عبادت شروع که نو خلکو دا سخی عبادت شروع که قوم دری ڈلی شو یو ڈل دا سے ہو چاہوی بالکل دسخی عبادت اونک ویدا خدای ندی او قوم دسخی دی عبادت نا منی کون منی شیدہ کارمک ویدا خدای ندی پخپل دسخی عبادت نکو او نور خلقی دسخی دی عبادت کولونا منی کون دا نیکان خلقو پکی او یو ڈل ہوا چاہوی دسخی عبادت فوراً شروع کوئے دا خودے دے امنگ بے عبادت کو او یو ڈل داو چاہی پخپل خود دسخی عبادت نکو خونور نمنے کول غیر جانبدار پاتیشو پخپل دسخی عبادت نکو خونور خلقی دسخی دے عبادت نمنے کول نو موسیٰ علیہ السلام
چې د کوه تور نه واپس راغې او دا قوم یې ولیده چې گمراهان شو ټول مرتد شو نو قوم له زورنه ورکړه پوه یې کړل وې دا کار ولې وکړ نو د موسی علیه السلام د خبرو اثر په دې قوم و بس رالې وې توبه وباسو نه یو پوه شوې معافي غواړو نو موسی علیه السلام الله پاک ته سوال وکړ چې قوم وایي چې بس موږ نه غلطي وشوله عاجز یو بنده یو بس معافي غواړو نو الله پاک حکم وکړ وې د دوی توبه به داسې وي چې دوی به ځانونه قتلی نو الی به توبه قبلیږي نو کوم خلکو چې د سخي عبادت کړو هغه مقتول قتل شو او چا چې خپله د سخي عبادت نو کړی او نورې نه منې کول هغوی له دا سزا ورکړی شو چې دا ستاسو خپل قوم دی په خپل لاس یې قتل کړي د هغوی توبه دا شوله چې تا خو د سخي عبادت نه دی کړی نه کافر شوی مرتد شوی نه خو تا دوی ولې نه منې کول نو د دې سزا دا چې ته توره والو دوی قتل کا نو خپل خپلوان رشته دار او خپل قوم وجل دا ګران کار دی هغوی له دا سزا ورکړه او چا چې خپله د سخي عبادت نه و کړی او نور یې منې کول نو د هغوی د توبې ضرورت نه و نو د دې قتل او د دې توبې نه هغوی مستثنا او نور دا دوه ډلې څوک قاتل شو څوک مقتول اوس دې دی که سوال دا دی چې ګناه یې وکړله نو دا د قتل په کې څه ضرورت پیښ شو او بس په خولې به یې ویلو چې یا الله بنده ما جزې ما نیم پیښ ما معاف کړه توبه وباسمه نو د قتل په کې څه ضرورت و نو زمنګ په شریعت کې هم داسې مسئلې شته چې ستا توبه به علی قبلیږي چې قتل شي لکه یو سړی دی او شادی شده دی او زنا ته نه شوې ده او په ده کې ثابت شو او دې وی زه توبه وباسم نو شادی شده زناکار دپاره په شریعت کې سزا دا ده چې دې خو به توبه وباسي خو دې به سنګسارولی شي نو په دې سنګسارولو کې دې مري نو د توبې پوروالی به د علي وي چې ته ځان هم مړ کې توبه هم وباسه حاکم وقت به تا سنګسار کی ځان به وجنې علی به د توبه پوره کیږي یا یو قاتل دی قصدن عمدن قتل یې کړی دی او دې توبه وباسي نو دې به د مقتول وارثانو ته ځان حواله کی نو که هغوی یې قصاصن قتلی نو حاکم به تې قصاص والی نو دې توبه وباسي او د مقتول وارثانو یې دې راله قتل کا نو قتل به شي او توبه به وباسي نو دا قتل به د پور د توبې پوره والی شي نو دا خلک مرتد شوي نو یې توبه به وباسي مرتد شوي نو توبه به وباسه او ځان هم قتل که نو علی به د توبه پوره شي فاقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم عند بارئکم وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اغا وخیات کا چه اویل موسیٰ علیہ السلام لِقَوْمِهِ خپل قوم تا یا قوم اِذَمَا قَوْمَ اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بے شک تاسو ظلم کردی دے پخپل و زانو نباندی باتخاذکم العجلا پنی ولستاسو سخی لرا پا خدای باندی سخی نم خدای جوڑ کردی دی خدای مورتویلی دی پا دی وجه پزانم ظلم کردی دی
انكم ظلمتم انفسكم بشك تاسو پخپلو زانونو باندې ظلم کړی دی باتخاذكم العجلا پنیولو ستاسو سخی لرا پخده باندې فتوبو الى بارئكم پس توبو باسه تاسو خپل خالق تا الى بارئكم الى خالقكم خپل خالق تا توبو باسه فاقتلوا انفسكم پس قتل کے تاسو خپل زانونا نو دا زان قتل ولو سمطلب دا خپل قوم بندیان وجل دا سیدی لکا زان وجل فاقتلوا انفسكم پس قتل کے تاسو خپل زانونا ذالکم خیر لکم دا کار ستاسو دا پارا بہتر دی عند بارئکم ستاسو دا خالق پنیز تاسو در په نسبت دا کار بهتر دی فتاب علیکم پس الله رجوع د رحمت وکړه په تاسو باندې پس الله پاک تاسو توبه قبول کړله انه هو التواب الرحیم بشک دا الله پاک توبه قبول اونکه دی رحیم مهربان دی وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة موسى عليه السلام تا پکوه تور کے اللہ پاک تورات ورک کتاب تورات او قوم تے تورات روڑ ویدا دا اللہ کتاب دی نو دے قوم اویل وی منگ سنگو منو چه دا دا اللہ کتاب دے موسیٰ علیہ السلام تیور کردے دے منگ تا دے اللہ پاک پخپلا باندے ہوئی پخپلا دے راتوئی چه دا زما کتاب دے او ما موسیٰ علیہ السلام لور کردے دے تاسوی امنے موسیٰ علیہ السلام قوم نا نمائندگان منتخب کرد قوم نمائندگان منتخب کرن دا دولس ڈلے وی او دا ہر ڈلے نا شپک شپک ممبران واغشتی شو دا ہر ڈلے نا شپک شپک ممبران نو دین دو اویا ممبران جوڑ شو بیا دو تین اشار شوی دی موسیٰ علیہ السلام اشار کری دی او اویا ممبران دے واغشتل دزان سرا دا قوم او یا ممبران نمائندگان او کوہ تور تے بوتلل اللہ پاک تے سوالو کوئے الہ العالمین ما دا قوم نمائندگان او ممبران روست دی او دوی تا پخپلا باندے ہوایا جدا زما کتاب دے ما موسیٰ علیہ السلام لور کرے پدے عمل کرے نو اللہ پاک پخپلا باندے دے بنی اسرائیل سر خبر اکڑے موسیٰ علیہ السلام زما پیغمبر دے تورات زما کتاب دے ما ور کرے دے پدے باندے عمل کرے نو دے بنی اسرائیل و ممبرانو موسیٰ علیہ السلام تویل منگ سنگو منو چی دا دا اللہ خبری دی سوکوینو نا اسے نا دا غرشا تا تا سوک ادرولی وی او غیرہ سر خبری کئی او توی چی دا دا اللہ کلام دی اللہ خبری کئی نو علی با پا دے خبر باورو کو چی منگ تا اللہ مخامخ او خواہ چی دا اللہ دے او تا سر خبری کئی اس دا خبری دا دا گستاخی وی دا دا بے ادبی خبری وی پا دے اللہ غصہ شو او دا اویا کسانی ٹول ملکلن خبرو کی چلوی اللہ پا دے ٹولو چلنو باندے خبردار دے قوم وی منگتا اللہ او خیا
الله را تو خیا الله پدی غوسه شوی دی موسی علیہ السلام پخپل وی رب ارنی انظر الیک رب زان را تو خیا چ توینم التا موسی علیہ السلام وی زان را تو خیا دل تقوم وی الله را تو خیا دے دوارو خبرو کی فرق دی دا موسی علیہ السلام سوال دا دیر شوق او دا محبت نہ دی الہ العالمین خبر دی دیر خکلی خکلی را بانی لگی چی تب سمر خکلی لگ را تزانو خیا دا موسی علیہ السلام پزر اللہ پوئی گی چی دا شوق او دا محبت سوال کی تسلی ور کی وی لن ترانی دنیا کی ملی دی نشی اخیرت کی بدیدار در کم خود دنیا کی ملی نشی لی دی خفکی گی نا قوم وی را توخیا اللہ دا دوی دا خبر اللہ پزرنو پوئی گی چی دا دا گستاخی و دا بدماشی خبر کی نو اللہ پوئی گی نو مڑے اکڑا چی دا خبرم خو نکڑلا دا خلینا چی دا کم خبر استیلا دا دا گستاخی خبر کڑی دا دا خن دی کڑی کگی خلی پسک سمیگی نو چی دا خپل قهر پسا پیڑے وار او یا وار مڑے اکڑا خدا قوم نمائندگانو موسیٰ علیہ السلام اللہ تسوالو که الہ العالمین بنی اسرائیل چنجن قوم دی دیر چنجن توب کئی اس برا بانے اعتراضو کی چدا اویا ممبران دیر علم مرگ لبوتی لیو مرد اکڑا لالا نو خدا سب وطا ایم بے وقوف دی خبر اکڑی دا نو دا دے بے وقوف پا وجبانی ما مملامت کوا منی سا ادارا را جمدی کچی قوم تا بیا لارشی اللہ پاک دا موسیٰ علیہ السلام سوال امن او دا اویا کسانی ورل جم دکرل او بیا قوم ترا وستل و بنی اسرائیل پہر خبر کے بے خبری ریستلے کلی تا چرالل وی اللہ پاک را سر خبر اکڑے راتوی چې موسی علیہ السلام زما پیغمبر دی تورات زما کتاب دی عمل پہ کوے خو کباز دے چتا گرانو نو خیر دے کا پاتیشو دے اس دزان ہوئے نو تورات کے خو حکمون گرانو زکا دا قوم سرکش قومو نو اللہ پہ گران حکمون راوستیو یہ دوی پہ کدار تکیولی دا ووی رے دا اللہ وی چی بازی زی که گرانو نو خیر دے که عمل دے و نکو ویدا خود طول گران دے و نکو پی عمل نشو کولی بیاولا اللہ بلا صدا ورکلالا نا کوہی تور دا غری و تدا سیو چک وی در خلاس رکم دبانی که منے وی منو و غر را بانی مرا خلاسو چکنے کوا ما حضوری پیو منلا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ اغا وخیات کا چی منگ اویل وَإِذْ قُلْتُمْ اغا وخیات کا چی تاسو اویل يَا مُوسَىٰ چا توی چی تاسو اویل بنی اسرائیلو توی وَإِذْ قُلْتُمْ یاد کا اغا وخ چی تاسو اویل اے بنی اسرائیلو يَا مُوسَىٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن اومن لکا منگ ہرگز یقین نکو پتا باننے بالکل دربان یقین نکو حتى نرى الله جهرة ترديچي منگ اوینو الله پاک لره جهرة خکارا الله را توخه چخکارا ی اوینو نو بیا بدر باندې یقینو کو فاخذتكم الصاعقه پس اونی وتا سولر تندر وانتم تنظرون او تاسو ورته قتل دانور تندرونی ودیو ته قتل اوسترگی بټی بټی رو وته ټول مړو شو وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ يَاد كَاغَ وَقْتِ تَاسُوِيلْ چِ اے مُوسَىٰ لَيْهِ سَلَامَ لَنَّ أُمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَ اللَّهَ جَهْرَةً بِلْكُلْ يَقِنْ نَكُوْسْتَا پَخَبَرَ بَانِ تَرْسُو چِمْ لِدِلِ نِوِي اللَّهَ پَاكْ جَهْرَةً خَارَا فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ فَسْعُنِي وَتَاسُ لَرَتَنْدَرْ وَأَنْتُمْ تَنْذُرُونَ او تاسو ورتكتل ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ ثم بعثناكم
بیا منگر آپور تکللے تاسو جمدیم کللے من بعد موتکم ستاسو دا مرگ نورستو لعلکم تشکرون شاید چی تاسو شکریہ ادا کے دا اللہ احسان و منے وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى بني اسرائيل چکل دا فرعون دا ظلمنا بچ شو آزاد شو ندین پس اللہ پاک ورطا حکمو کو ویستاسو اصل وطن شام دی بنی اسرائیل ندی اصل وطن شامو او دا اغزینا مصر تا یوسف علیہ السلام راغلو او دا یوسف علیہ السلام نرستو یعقوب علیہ السلام سرد بچو مصر تراغی او دل تشتشو بیا دوی زیات دل سدا پاس شپگ لک کسان د بنی اسرائیل نه جوړ شو نو دوی تا الله پاک حکم کو وستا سو اصل وطن چې دین پاغي عمالقه یو قوم دی هغه په قبضه کړی دا لار شه دا هغه قوم سره جهاد وکي او خپل کلی تینا او خپل وطن تینا آزاد کړي دوی جهاد لنتلل او موسی علیہ السلام ته ویل وی فذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قائدون موسی علیہ السلام اتلار شو استا خدای دلار شی التر جهاد کی انا هاهنا قائدون من بدل تناسیو من بناسیو تلار شا وطن رات اوزگار کرو بیا راته چرازه تیار باندې راشه پدے وینا اللہ خفا شو اور میدان تیہ تاسی ور کوٹے گوندے میدانو تقریبا نہ ملا میدانو نو پدے میدان کے صدا پاس شپگ لک کسان دی ردی اور دے میدان نا خپل کلی ترات للغواری ٹول رس سفر اکی اور شپا پیراشی پزے پراتی سار چه گوری چه ده کم زین روان شیرو مق قزه که پراتی وی انا ها هنا قائدون من بدل تناسیو زن ناسیو اس خود میدان نوزه نو ده نه میل میدان نه پا سلویخ کالا کی وطلی ندی سلویخ کالا به مزل کو او ده خپل میدان نوطی نشو دا اللہ سیاسی قیدیان کرن سیاسی قیدیان پا ده غیو میدان کی سزا والا ورکی ولد ویچ انا ها ہونا قائدون دی سیاسی قیدیان چیوی دا لیڈران وغیرہ چی دی جیلون تلار شنو خمز ادار کمرے ورکڑی اخبار ولزی خخوراک ولو ورکی خو بس کمرہ کے بند سیاسی لیڈران دا غوی دا قید دی خمرا آت وطی خو دا کمرے نبار مروزا جیل نبار مروزا ندا سیاسی قیدیانو پا میدان تیہ کے پراتو خق قسم قسم طعامون والا اللہ ورکڑی دی خدا دے میدان نواتی نشو دے تیہ تا میدان تیہ تا تیہ والے وی وی دا تیہ مانا سرگردانی دی حیران و سرگردانو پا دے میدان کے چھ سنگ بتی وزو دے نہ ملا میدان کے آبادی نوا دا سوری انتظام نو نہ دروازے چپے گرمی راغ للا نو اللہ پاک پدوی باندے تک سپین اوریز برا وستا نو دا نور دا شعاگانو دا تون بے بچکول دروازے دا نور دا تون بچکے دو دا پارا پہ اوریز راغ للا د شپې په دې میدان کې تیاره وه ناغه زمانه کې خو بجلی نه وه
نو دغه میدان کې یو سپین راډ به وته ولګېده د ځمکې او د اسمان په منځ کې دغه میدان کې به یو راډ غوندې ولګېده یو ستن به وه او هغې به رڼا کوله هغه وخت کې خو راډ ماډ نه و خو رڼا به داسې راغله لکه چې راډ ولګېده نو تکه سپینه رڼا به ورته وشوله نو دې قوم چې څه ضروریات و په هغې رڼا کې به یې کول په دې میدان کې د اوبو سکلو انتظام نو د اوبو د پاره کوی نو چینه نه وه موسی علیه السلام له الله پاک یو کاڼی ورکړ وی دا کاڼی په امسا ووه چې دولس ګزاره یې ورکړل دولس چینې ته نه راووتې بني اسرائیل دولس قومو ټولو ته د هغې نه به اوبه تلې نو د سکلو د لوښو وینځلو د اخلي پخلي او داس چال ادم د جامو وینځل هر څه د پاره دومره اوبه وې بس لکه دریاب غوندې وې دی د اوبو انتظام شو د خوراک انتظام یې سو د شپې به د دنیا د دانې په شان څاڅکي خواږه تک سپین څاڅکي به راپرېوتل د دنیا د دانې په مقدار او د سحر به د هغې ډېری لګېدلي وو نو هر سړي به د خپل مزاج مطابق راواغېشتل چې څونه به یې په کار وو تکه سپینه فرني غوندې د پیو په شان سپینه د مستو پشان چکا د شاتو پشان خواگا لوخی بیرا ڈک کرلتی او یو قسم مرغی بوی د مرز پا شکل باندی بٹیر او اغب د دوی دی خیمو تا خوا تر او رسیدل دوی سر بخوا خوا کی گرزیدل چه سونه با دوی را نیول تختیدل نا اوی را اونیول الال بیکلل او سر بیکلل پاخه بیکلل بیا دغه غوخه د مرزانو دا غوخه دغه فرنې کې به واله او دواړه به خوړل نو من او سلوا سلوا دغه مرغې ته وایي او من دغه خوږه فرنې غوندې نو دا یو قسم خوراک دوی له الله پاک ورکو د جامو سه انتظامو سلویخ کالا په دغه میدان کې چې د دغه خلکو کمی جامې وي دغه جامې نه خیرنې دي او نه زړې دي سلویخ کالا دغه جامې نه خیرنې شوې او نه زړې شولې تر دې پورې چې ماشومانو کمی جامې اغوستې وي دې سلویخ کالا کې خو هغه ظلمیم شو بوډاګان هم شو نو چې څنګه بدن غټېده هغه سه جامې هم غټېدې نو دا دومره مراعات په دغه میدان کې بنی اسرائیلو ته الله پاک ورکړی دی ثم بعثناکم من بعد موتکم بیا منګرا جمدی کړلی تاسو رستو د مرګ ستاسو نه لعلکم تشکرون شاید چه تاسو احسان ومنه وظللنا علیکم الغماما من سور کلو پا تاسو بانده الغماما ده اوریزه دروازه بپی اوریز راغ لنا وظللنا منگ سور کلو علیکم پا تاسو بانده الغماما ده اوریزه وانزلنا علیکم المن والسلوى نازل کلو منگ تاسو تا المن والسلوى ترنجبین او مرزان ترنجبین د غسپینا فرنی زدم دنیا په دانې په مقدار باندې ساز کی راجم پرې وتل با کلو من طیبات ما رزقناکم خوری تاسو من طیبات ما د هغه پاکیزه سیزونو نه رزقناکم چې موږ تاسو ته روزی کړی دی دغه مزیدار لذیذ خوراکونه خوره
خو چې څومره د ضرورت وي نو هغه همره اوړه زیاتې موړه نو دی به وي هسې نه سبا که سنی نو څه به خورو نو یو پوټې به زیاته یوړه نه به ورته سبا څښه شوه. وما ظلمونا دوی ظلم نو کړی په موږ باندې زمنګ هیڅ نقصان هم نو کړی ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دوی په خپلو ځانونو باندې ظلم وکړ. اول یې ذخیره کول شروع کړل نو هغه څښا کېدل او بل ظلم یې دا وکړ وی دې سیزونو باندې سیکنډ شو لږ چرته پیاز راله وګوره او مسور راله وګوره هره ورځ به من نو سل واخرو چته پیاز نشته مسور نشته چته ساگ ماگ بنی چوخو دا خلی خوند بدل شوی دی. وما ظلمونا دوی ظلم نو کلی پا منگ بانی وما ظلمو دوی ظلم نو کلی نا پا منگ بانی ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دوی پخپل زاننو باندے پخپل ظلم کون کیو. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ اغا وخیات کا چمنگ اویل دیتا ادخلوا هذه القرية دے خار تداخل شے دینا پس ببی ہوئے انشاءاللہ خبر لگا اگدرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.